راتل دې مبارک شپ نبیانو کې سلطان او نبی آخر زمانہ نبی آخر زمانہ په مونږ باندې ګرانہ نبی آخر زمانہ په مونږ باندې ګرانہ راتل دې مبارک شپ نبیانو کې سلطان او نبی آخر زمانہ نبی آخر زمانہ په مونږ باندې ګرانہ نبی آخر زمانہ په مونږ باندې ګرانہ بار ربی ولا ولا نظر نه لری خپل بار ربی ولا ولا نظر نه لری خپل حضور پکې ظهور شو حالات شلو بدل حضور پکې ظهور شو حالات شلو بدل یاری د کفر ختم شوی رڼا شو د هر خوانو نبی آخر زمانہ نبی آخر زمانہ په مونږ باندې ګرانہ نبی آخر زمانہ په مونږ باندې ګرانہ راتل دې مبارک شپ نبیانو کې سلطان او نبی آخر زمانہ نبی آخر زمانہ په مونږ باندې ګرانہ نبی آخر زمانہ په مونږ باندې ګرانہ د ټولو بهترین بانی د خپل دین د ټولو بهترین بانی د خپل دین جهان پتا روخان دې د ټولو نه حسین جهان پتا روخان دې د ټولو نه حسین اور یادو کس پوک مائی زکا پتی گی دا حیانہ نبی آخر زمانہ نبی آخر زمانہ پا مونگا بانے گرانا راتل دی مبارک شپ نبی آنو کی سلطان او نبی آخر زمانہ نبی آخر زمانہ پا مونگا بانے گرانا نبی آخر زمانہ پا مونگا بانے گرانا سردار دو جہانی محبوب دا پاک سبحانی سردار دو جہانی محبوب دا پاک سبحانی زہم پتا شہدائی پمونگلو احسان زہم پتا شہدائیم پمونگلو احسان خادم ستا سود دریم آزما دزر درمان ہو نبی آخر زمانہ نبی آخر زمانہ پمونگ بانگرانا راتلل دی مبارک شپ نبیانو کی سلطان ہو نبی آخر زمانہ نبی آخر زمانہ پا مونگا بانگرانا نبی آخر زمانہ پا مونگا بانگرانا پا مونگ با عنایت کے زمونگ با حفاظت کے پا مونگ با عنایت کے زمونگ با حفاظت کے مونگ والا گناہ گاری ہوا زمونگ با شفاعت کے مونگ والا گناہ گاری ہوا زمون بشپات کے ارشاد علی پتا باندی درود و قدر دانو نبی آخر زمانہ نبی آخر زمانہ پا مونگا بانگرانا راتلل دی مبارک شپ نبیانو کی سلطان او نبی آخر زمانہ نبی آخر زمانہ پمونگا بانگرانا